دا پیخور پزړه کې پروت او مشهور و معروف چنګړه با چې اوس وخت خلک پیراغه بابا هم وای دا وخت دغه چې کوم ناظم دی غلام عباس بای هغه موږ سره کې ولاړ دي سره خبره ترې کو عباس بای یو خو ډیره مننه ستاسو د علاقې ته چې سړی را دن نشي وای بچیره دی خو خارو خو چې کله سړی د پیغ ستاسو د علاقې ته را دن نشي نو بیا خو دلته نه لار شته نه کوڅه شته نه رچا سم دوکانګې شته نه د نه د ژوند تیرولو لپاره هغه موږ دغه کورکې سم ښکاري ځکه د بجلی توګر نو حالت بل شان دی که د کلو نالو وېڼو توګر نو حالت بل شان دا راته وي چې ایم این اے ایم پی اے هم چېرته سیلاب وړی دی او که څه وجه ستاسو دا تپوس او پوښتنه نشته لږ شان دی جواب راکړه ډېره مننه ډېره مهرباني ستاسو راتلل او دا د چې دا تاسو د چې وګوري د پی ټی آی نه مخکې دلته لس کال مخکې پنځ کال مخکې تاسو وګوري دلته یو قسم جوړنه و او دا چې کوم زمکه دا ریلوی و اول خو د ټول کې پی کې کې دې لګې ته دومره فن ورکړي دي کامران منګش کوم منګا منیسټر صاحب دي ته ګون 3.5 کروڑ روپو ریلوی ته مونږه پیمنٹ کوو د دې ځین مالکان حقو دا زمونږه ایشو سن 78 نه مونږه لګیو دی بزی او نن هغه مونږه یو تقریبا یو 15 شپک مش مکه مونږه خپل چیک جمع کوو هغه مونږه دې خلکو باندې نه دی اچولي هغه منیسټر صاحب خپل با مهنت باندې وزیر اعلی نه چیک واغشتو او دې کورونو په سر چیک ورکو دا څه وجره چې دا ټول خلک د ریلوی په جیداد باندې وزکه پکې د لیز دا مسله بالکل دا ریلوی 30 سال نه دا ریلوی په جیداد باندې او دا سپریم کورټ اډرو هغه باندې منیسټر صاحب دومره د ټاون ممبر هغه ټایم مهنت وکړو بس په دې تک استا سوابادي سمره دې دلته تقریبا مونږه 2700 خلک دي او 308 کورونه دا نو هغه ته ان شاء الله کاغذات مونږه تیار دي او ډیر ځل ان شاء الله سیم اوس کې نو چرته منیسټر صاحب وي اگر پلاسا مونگا کاغذات بت ایک کاغذ اشاف پر وہ اٹھا کر بندہ اپنی ڈائزمین بھیجا ایک مقامی جگہ پر گرا دے دے تو پھر وہ صفائی چلے ابھی یہاں پہ 3 بندے لگے ہوئے روزانہ صفائی کے لیے ڈبلیو ایس پی کی طرف سے یہ اتنا بڑا علاقہ ہے جی میں 3 بندے بہت کم نہیں ہر علاقے کو ایک بندہ ملتے ہیں دو بندے ملتے ہیں ہماری 12 گلی یہاں پہ چھوٹی بڑی ملا کر اس کے لیے 3 بندے روز صفائی کے لیے 3 بندے روز آتے ہیں صفائی الحمد روزانہ آتے ہیں شکریہ عباس بھائی تھینک یو ویری مچ شروع سے بات یہ ہے کہ یہ ہمارے علاقے کے بڑے غریب لوگ ہیں اور آپ گھر کے سروے کریں جا کر کسی میں کوئی بڑی ایسی چیز نہیں ہے جس سے اتنے بل آئیں ہمارے بل اتنے آتے ہیں 15,000 20,000 30,000 40,000 جب ہم جاتے ہیں واپٹا میں تو وہ کہتے ہیں کہ تم لوگوں کے پاس تو پیسے بہت ہیں بل سدھ ہو جی ڈیر راضی دار آتی ہوا دا اللہ پتے نہیں لگی جی زمون کور کے دم را غم نشتہ فریزر نشتا اے سی نشتا نو بیم زمون بل 40,000 ټولو خلکو دغه شامل ټولو خلکو دغه حال دی جی او گیس اډو راضی نه او غیم بل راضی دا راته وستا سودا واړه زاګ سکول ته ځی کنه زیرا واړه زاګ جی دا استا سو مخمخ ولار دی دا سکول ټایم دی او دا دلته ګرځي بچی خپل سکول نه جانا آپ نے بھی نہیں جانا سکول میں جانا ہے آپ نے میرے جانا ہے تو کیوں بچے ابھی تو 11 بجے ہیں آپ سکول نہیں گئے کیوں جان کیوں نہیں پڑھتے آپ میں نے آج چھٹی کی ہے ہاں چھٹی کی کیوں جانو کیا ہوا
अब मेरे बोला था आज छुट्टी कर ले। छुट्टी ले लो, मेरा बेटा थक गया, आप छुट्टी कर ले। अच्छा यहाँ पे स्कूल है, यहाँ पे हमारे साथ मुसर अडर म्यूजिशियन वाला दे लेकिन तारुफ का यार। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जनाब? ठीक है, आपका क्या हाल है? ठीक है, अल्लाह तुझे खुश रखे। दल दस्ता स्कूल वाली निश्ते हैं دلتا د مخ مخ سکول ام دی او دلتا شتا گورنمنٹ گرل سکول ام دا د مخ کے سکول ام دا دو در سکول نہ دی دا سکول واڑ دل تک ولاڑی دا سو وجہ دا تا سکول تا ولے دے بچی انا بیٹھ جا ٹھیک ہے میں انا بچی کیا کیا یہ اصل میں بس مجبوری کی وجہ سے نہیں جاتے کہ ماں باپ کے حالات خراب ہوتے ہیں کیونکہ گھر کے اخراجات کریں یا سکول جائیں یہ مسئلہ ہوتا ہے ان کا زیادہ تر اصل میں کچھ بچے جو ابھی آپ کو نظر آ رہے ہیں ان کے گھر کے ایشوز ہیں اسکول کے اخراجات آپ کو بھی پتہ ہے کہ کتنی فیس ہیں سرکاری اسکول میں تو اتنے خرچے نہیں ہوتے ہیں سرکاری اسکول میں نہیں پرائیویٹ کی میں بات کر رہا ہوں بچے آپ اسکول کی پنجاب میں پڑھتے ہیں ہم بھی پنجابی سارے پنجابی ہو گئے خدا دو نا افسوس خبر ادا کرنا دوم رواڑ دیے او دا ٹول اسکول نے تنزی دل تک گر سی خادر تک دے مرغری سرم خبر کو السلام علیکم السلام علیکم سنگا چل رہے یار ٹھیک ٹھاک طبیعت خرے تیرا کم سے ماشاء اللہ منہ دل تو نہیں دی سے آو چنگڑا باد چنگڑا باد آو اتار تو چے دی دیا ستاسو پان وغیرہ دل تک آو پروپر دکان دے گنا دا کوکر رستہ آو مزدوری کو گنا اس تو دا وارد ستاسو سکول نہیں تنے جس وجہ دا سو وجہ دے دا مسئلہ دے کہ بس پروٹوکول نشتا دے معشومان اخپلا بس ذہن کے نشتہ دے تعلیم وغیرہ اس سکول مور پلار کولی سبق نوی دا ٹول نا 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 مور پلار کے بس معشومان دے سے دے کہ بس سکول شو ستا وارد چم دے سے کراغت شینا وم سکول تزی کنے بس ولی نزی اخپلا کے زو شعور ولی دے خلکو کی نشتہ دا گورا ٹول دا ٹولا مالت ڈکتے دا سو وجہ دا ستا سو دل تک دا چنگڑا با دا ماحول ہم سو جدا جدا دے لکا سڑی ہوئی چیر سے بل زیتر آدم دا رسم و رواج لباس جب آخو ٹک تا نور سیزونه اوس په دې ډېر سات خفه نیم چې تاسو ټول واړه په کوسو کې ګرځي دا زمونږ خپل لاکا ده کنه دیو جنا کې مونږ یو ځای باندې اوسې ګو کنه دا مسله تاسو محسوسې کې نه چې اچھا نه ہو رہا کې بچي اس طرح تو خفت ہوتے ہیں کہ بچے یہ آپ بھی اسی علاقے کے ہاں جی اس علاقے کے پان کھاتے ہیں ہاں جی پان کھاتے ہیں آپ السلام علیکم وعلیکم السلام پان کھاتے ہو جی جی تو پان کا خرچہ کہاں سے پورے کرتے سر ان شاء اللہ تعالیٰ ہم ڈی جے کا کام کرتے ہیں وہ پان کا بھی خرچہ نکل جاتا ہے ڈی جے نو تو سگا گئے ہیں سگا گئے اردو کے اندر آپ کو بتا سکتے ہیں کیا بجاتے ہیں ڈی جے وغیرہ وہ ساؤنڈ میوزک کا کام کرتے ہیں نا اسلام آباد پان کا ڈیلی خرچہ کتنا ہے کم سے کم 4000 سے 5000 کے قریب ڈیلی ڈیلی امریکہ نے سنڈام دوم رکھو راک نکے خود ہے تو پورے یار یہ اتنا کھانا پڑتا ہے نا سر پانچ سے چھ ہزار شوق سے کوئی مل ہے پانچ سے چھ ہزار کا کوئی مل ہے سر نہیں پانچ سے چھ ہزار جی اچھا بھائی یار دونوں کو زمن کلی کی چیلے ہم پانی میں نوکری یار نسوار ادھر پشتوں میں کھاتے ہیں ہم تو پہلے بھی پان کھاتے ہیں میں نے ان کو کہا ہمارے گاؤں میں تو بکری اتنے پتے نہیں کھاتی سیدھے چلو یار مزہ کیے خفا مت ہونا اگر کا خبر رکھو مچے چپانے خورے چپانے خورے کا نا نو بیا بد عقل کارونه د کم زینه کوي منګ انسان یانه مونږ لا پانی ندی خړل پکار او کوم چته پانی خورونه کم اس کم د عقل کارونه پکار دی چې سړی پانی خوري چته به مې اونې کی سړی چلو یار تھینک یو ویری مچ تھینک یو ویری مچ دودھ بھی صحیح نہیں بیچ رہے ہیں کیا دودھ اچھا آپ اس علاقے میں رہ رہے ہیں ہاں ادھر ہی رہ رہے ہیں ہم کب سے رہ رہے ہیں آپ اس علاقے میں اسے 15-20 سال ہو گئے تھے 20 سال ہاں جی کافی اچھا آپ نے پڑھا کیوں نہیں بس پڑھا کیوں نہیں ہے تھوڑا بہت پڑھا تھا پھر یہاں پہ دیکھیں مائیں کھڑی ہوئی ہیں میں ان سے بھی پوچھوں گا آپ کے بچے کیوں نہیں پڑھتے پیسے نہیں ہیں سر پیسے نہیں ہیں حکومت نے بہت حالات خراب کیے ہوئے ہیں پاکستان کے ہمارے بھی حالات خراب کیے ہوئے جی کاروبار بند ہو رہے سر کہ بچے سرکاری اسکول میں بھی نہیں جاتے نہیں جاتے ہیں نا سرکار سرکاری اوقات نہیں تو پیسہ نہیں دیتے اوقات نہیں ہے ہماری اتنی جی سرکار تو پیسہ نہیں لیتے سرکار پیسے لیتے ہیں جی سرکار پیسے لیتے ہیں اس لیے تو نہیں جاتے ہیں گورنمنٹ سیکٹر میں بچے کی کوئی فیس نہیں ہے آپ مجھے بتائیں کتابیں مفت یونیفارم مفت آپ کے بچے کیوں نہیں پڑھنے جاتے کیا میں اس میں آؤں گی ہمارے بچے اس لیے نہیں پڑھنا چاہتے ہیں کہ بس مجبوری ہے وہ ہم اسے مار نہیں سکتے ہیں وہ ضد کرتے ہیں ہم اسے جوس پلا دیتے ہیں چھٹی کرتے ہیں جب اچھی روٹی کھلا دیتے ہیں بس یہ کمزوری آپ نے اس کو پڑھانا نہیں مگر ہمارے سر بنے آپ کو برا لگے گا ہمارے
वो अच्छे कपड़े पहने माँ को बुरा लगेगा, वो गाड़ी में है माँ को बुरा लगेगा, हाँ वो पान ना खाए उसका मुंह साफ हो आपको कहे माँ जी तो माँ को बुरा लगेगा नहीं तो क्यों? देखो माँ जी आप मेरी बहन की तरह है ना, बाजी मैं आपसे बाजी बन गया, बाजी आपका बच्चा स्कूल जाएगा ना खुदा की कसम इस जगह की तकदीर बदल जाएगी, आपको उलझन नहीं होती इन गलियों से इन तारीख रास्तों से? बहुत ज्यादा होती है। बदलो ना ये नसीब। कैसे बदलें? आप मुझे मशवरा दें, आप पढ़े लिखे हैं, कैसे इस मॉल को बदलेंगे? अच्छा, बताता हूँ बाजी, बताएं बाजी, चलो चलो मैं बताता हूँ, सारे सुन ले भाई, लेकिन हम नहीं बदल सकते, आप मैं बताता हूँ, आप बताएं कैसे बदलेंगे इस बाजी को? आपको जो जो बोलूंगा सच बोलूंगा, सच के सिवा कुछ नहीं बोलूंगा। मैंने अपनी जिंदगी के जो बचपन के दिन थे, मैंने अपनी जिंदगी के 10 साल एक मरला मकान में गुजारे खुदा की कसम, और यही हालत थी जो आपने कहा ना कि पैसे नहीं है, उन्होंने जमा दाजी सर पैसे होने बेबी सर पयो मरलक में लसकाल तीरकड़ी दी और माशूम अहदे जैतर, लेकिन मेरी माँ ने मुझे कहा था कि बेचा तू पढ़ ले खैर है, आज मेरी माँ नहीं है ना, लेकिन उसकी वजह से ये माइक है मेरे पास, मैं लोगों की ज़िंदगी आप बदलने की कोशिश कर रहा हूँ, भाजी खुदा के लिए एक बच्चे को ज़रूर भेजो मेरे साथ, प्रॉमिस करें। और चले एक और वादा मैं आपसे करता हूँ, मैं बुक्स भी दूंगा और मैं बैग भी दूंगा, आपका बच्चा जाएगा बुक्स जाएगा, आपका एक बेटे को मैं पढ़ाऊंगा, मैं वादा एक नहीं मेरे तीन बेटे तीनों तुम्हारे को दे दूँ, बजट ना देखा दादा ये होती जिम्मेवारी सबको तुम रखो, ठीक है ठीक है। अच्छा चले अपने नवासों को बनाए उनको उनको पढ़ाएं, हमारे नसीब में रिज़्क बस इस माहौल में ही लिखा हुआ। नहीं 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 ये गलत है, ये बिल्कुल गलत है, ये बात बिल्कुल गलत है। अभी मेरे बच्चे जितने हैं तेरे पास आएंगे ताज टोली पैसे पापा नोरकड़ी स्था बचे बखौर स्कूल चल। चले बाजी दुआ में याद रखे, थैंक यू वेरी मच, अल्लाह तुझे खुश रखे, और दाऊगो रखना कैमरामैन से दादू ना वारजा गिरी गोरा गोरा तीर स्कूल तलाटसी अलसूदिया वॉशिंग पाउडर अपने नए और ताकतवर फार्मूले की वजह से कपड़ों में लाए चमकदार सफाई, रंगदार कपड़ों की हिफाजत और खुशबूदार सफाई के लिए कैमल ब्रांड अलसूदिया वॉशिंग पाउडर ही इस्तेमाल करें। असली अलसूदिया वॉशिंग पाउडर की पहचान अल हुसैन सोप एंड केमिकल फैक्ट्री और मोबाइल नंबर देकर खरीदें। तैयार करदा अल हुसैन सोप एंड केमिकल इंडस्ट्री काटलंग जिला मर्दान। دادر تزما سو خویند مرالی پچی استدا سنگ چل دے تاسو سبق وئی دل تک سی کوئی سبق نو من د کپنی طرف نہ راغلی ہے ڈی ڈی ایس کو نا دا کپنی دسی شی دا نسلے نسلے سری لیکس تاسو پک کار کوئی او جیم پک کار او تم پک کار او جی سم پک کار نو تاسو دا غیا ورکری ہے دا غی د اشتہار جی د اشتہار دا بارے بالکل او پختانی ہے ماشاء جی جی بالکل پختانی دی علاقے ترا ل سنگ در باندھی لگی یار دا علاقے تم گا سوزل وزٹ کر دینا مخکم راغلی خو ډیر زبردست یا دیزی خلق ډیر زبردست دی دی وجه نازی چې دا خلق چې ډیر زیات زبردست کو کې دوم رمینه دو دوم محبت لکره د پشنار یو سړی خان خو غریبی پکې ډیر زیات تر غریبی ډیر زیات ده دی د پار سب کول بکا مسائل تاسو تل تاسو سخت کای دل د مسائل یو د دی د یعنی کې دا بادی ډیر زیات خراب ده د لاری کوسی ډیر زیات خرابي ماشوم لکه غریبی ده کنه نو لکه پور نشی کوله دی دا وړم سبقونه نه وای نه وای سبقونه هم د سینا وای چې کل راشو دی هم د سی ګرځي هم د قشان ګرځي علی کا کیمرہ مین ہے نا ماشوم والا دا وګور خوله خوله واړی دي کنه دا وسو ګورې تماشمان ګلو نه دی پدې چې سبقونه وای نه زم پاکستان با نور مخ کې لاړ شي ته خیال سم د انیل کپور د ترز وی بالکل بالکل دا سکول ته نه کې زمانه ترز وی خاري دا وګور سم رخ کول دي مینه مونږه کا کیا نام کیا نام مینه مونږه نه منی کو نام ہی نہیں آ رہا وہ میرا میرا چپوچ ادی سبق ویلو نو دیبا زمون د ماشمان پشی کانفیڈنس سره وے خودی سبق نی دی ویلو دیبا جنا دی لگ زغ دی زمون د پختنو اخری خبر هم تاسو مم خپل ډیټیل لسی زمون د پختنو بیا د دی لا کی بز خبر کوم زکه دی لا زمون د مسلو حل سره تعلیم دی او کنه سړک او پول دستا سو بالکل زمون د مسلو حل زمون د غریبانو د ماشمانو تعلیم دی د ټول ناولې خبر کزوم د ماشمان تعلیمو کو ندی ته بل مخ کې مستقبل به څه وکا کی بس موبایل دی خورشا موبایل له ول خور کې بده زوم ټول کار روان دی نه خپل طرف نه دی بهر الله سلامت ساته سړکونه جوړې دا میټرو جوړې د دې ضرورت مونږ ته نشته
ندی بالکل ضرورت دی چې کم پیسې پاغي لګي پدی غریبانو دیو لګي اوس گورنمنت اوس دا خاص کوم د خورکې ډېر خولي خبر دا ټول واړو چې دی کنه دلته بلها شي واړو د شنګړا باد اوس د پیراغه بابا وای لګي ما شومان سکول ته نزی اغه انجیوس ته ما خلکو ته ما که تاسو په تعلیم کار کوي دی لاکه تراشي کیسے ہیں بھائی صاحب آنکھیں چھرا کے اس طرح تو مت جایا کر آنکھیں چھرا کے نا نا چھرا سکتے چھرا کے تو پتلی گلی تو نکل رہے نا کرم مولا کا بس ایک سوال پوچھوں گا زیادہ نہیں ملک صاحب سے بعد میں پہلے آپ سے کیا کام کرتے بس فی الحال ابھی تو کوئی کام وام نہیں ہے بس کام کے سلسلے میں بھاگ رہے ہیں اللہ دے گا روزی رزق ویسے کرتے کیا رہے ہیں پہلے ویسے بس یہ مینجو کے لیے ڈھول وغیرہ بجاتے ہیں ڈھول بجاتے ہیں جی ہاں ڈھول کا اب کیا وہ تھپ گیا کیا نہیں چل رہا کیا ابھی گرمی ہے گرمی کی وجہ سے کوئی کام شام نہیں ہے پروگرام وغیرہ نہیں ہے تھوڑی سردی آئے گی اس کے بعد اللہ خیر کرے گا پان کے خرچے کہاں سے پورے ہو رہے ہیں یہ بس اللہ ہی کرتے خرچے پورے جس طرح پان کے خرچے پورے ہوتے ہیں نا اسی طرح بچوں کی فیس بھرنے کی بھی کوئی اللہ کوئی سبیل بنا دے یہ بات ان کو خدا کی ذات ضرور لازمی کیوں نہیں کیوں نہیں ان شاء اللہ اپنے بچوں کو اسکول ضرور بچے اسکول جائیں گے اچھی بات ہے یہ تعلیم کرے تو اچھی بات ہے اعظم میں کوشش کروں گا کہ یہاں پہ کوشش کروں بچوں کے لیے اور تعلیم کے حوالے سے کچھ کروں ٹھیک ہے الے کا شاہ تھا کیمرہ مین خیال کوا چیلے اخپا پہ کینے دے خیال کوا غر کم نہ کہ بیا ور چیلے دا پیسے سوک ور کئی خبر بیا واپس پختو ترڑم چ د کول ڈیر سے دی چ دی علاقے تا گورم کنا زم یار دا ور نی جوڑی گی یار یہ اعظم بھائی یہ پان چلانے والی خاتون ہے